ستړی مشي وخت په بخیر رنګ تن کو شخه له درته هر کله په خیر علی وای. پاکستان او د انګلند ترمنځ چلور ټی 20 سیریز آغاز سبا نه کیږي او چرته چې پاکستان جی باران دغه نه مخکر سي درې په انګلند کې اوس 80% د امکان د باران په دغه باندې ما هم خبره تر کول دي سره میچ متاثر کېدل هم شي میچ یا خو به ورونه راکم شي یا به هغه ډاک واټر لیوس له وجې نه له تحت به بیا څه کیږي هغه د میچ نتیجه به ور وړی کیږي. له دې سره اوس هلته د نمی د وجې نه د پاکستان سره اوس دغه آپشنز شته دی چې هغې اوس شاداب خان هلته ونه لوبوي ځکه چې د هوا د نمی له وجې نه هلته فاسټ بالرز ته مدد میلاویږي. په دې باندې بام خبره تر کولی سره پلینګ 11 کې به څوک شامل وي اوپننګ به څوک کوي ون ډاون به څوک راځي په دې ټولو به خبره تر کوو نو ویډیو را سره پوره وګورئ. ها جی څنګه تاسو ته ما وویل چې پاکستان او د انګلینډ ترمنځ څلور ټی 20 سیریز هغه سبا نه کیږي او پاکستان چې چرته جی بس باران ته مخکې رسېدلی 60% د باران امکان دی. نن چې کوم تازه رپورټ دی نو پاکې 80% د باران چانس دی. نو خو یو خبره ده چې میچ وقفې سره دی مسلسل باران نه دی نو مکمل میچ خو نشي متاثره کولی خو څه نه څه میچ به متاثره کوي یا به ورونه راکم کیږي یا به هغه د ډاک ورد لیوس د قانون تحت به بیا نتیجه اورولی کیږي. نو که دغه صورت حالي او دغه موږ په نظر کې وساتو نو پاکستان کرکټ بورډ سره بیا یو آپشنز دا دي چېرا شاداب خان ونه لوبوي. څنګه تاسو ته ما وویل که نه چېرا شاداب خان ونه لوبول ځکه چې هلته فاسټ بالرز ته د هوا کې د نمی له وجې نه فاسټ بالرز هلته کامیاب دي هغو ته مدد دا میلاویږي. که موږ ریکارډز ته راشو ریکارډز ته موږ وګورو نو دلته فاسټ بالرز ته مدد دا میلاو شوی دی. دلته صرف یو ټی 20 انټرنیشنل میچ دا لوبېدلی دی کوم په جولای 2021 کې د پاکستان او د انګلینډ ترمنځ دا لوبېدلی دی. دوه دلته داسې بالران دي چې هغو درې وکټې دا ترلاسه کړې دي. ثاقب محمود درې وکټې ترلاسه کړې دي او محمد حسنین دا هم درې وکټې ترلاسه کړې دي. هایرس روپ دوه وکټې ترلاسه کړې دي هم په دې ژبانې ټیم کلر کیډمور یو وکټ ترلاسه کړې شهنشاه آفریدی هم یو وکټ ترلاسه کړې ده. که موږ د سپینرز خبره بیا وکړو نو سپینرز کې عماد وسیم عادل رشید دا دوه وکټ ترلاسه کړې دي. کو دې عدد شمار باندې موږ وګورو صورتحال ته وګورو نو سپینرز دلته کارکردګي دومره بهتره نه ده دومره ښه نه ده. دا چرته چې میچ دی نو په دې ځای کې فاسټ بالرز دا کامیاب دي خو سوال دا دی چېرا د پاکستان پلینګ 11 به دا څوک بی کم به پکې شامل وي. کو دې صورتحال ته موږ وګورو نو عثمان خان با د سایم ایوب په ځای باندې په پلینګ 11 کې د شاملېدلو دا امکان دی خو عثمان خان د بیټنګ چې کوم پوزیشن دی نو دا واضح نه دی او کېدای شي چې را محمد رضوان سره دا اوپننګ وکړي. دا هم کېدای شي چې را بابر اعظم او محمد رضوان دا اوپننګ وکړي ځکه چې د انګلینډ کې د دې دواړو چې کوم ریکارډ دی دا انتهایي ډېر بهتر دی. په تېر ویلا کې تاسو ته ما ویلو که دغه شانته ونیشي نو بیا بابر اعظم به ون ډاون راشي عثمان خان ته به اوپننګ کې چانسز ورکړلی شي. باقی ټیم به سیمی محمد رضوان عثمان خان بابر اعظم دا ټاپ 3 بیټرز دي. په څلورم نمبر باندې فخر زمان بیا اعظم خان افتخار احمد عماد وسیم شاهنشاه آفریدی عباس آفریدی محمد عامر. په یو لسم نمبر باندې بیا د حارث روپ او د نسیم شاه ترمنځ دا مقابله ده. نو سبا میچ دی او انشاءالله چې همدغه سکواډ بی اوس باران پکې 80% چانسز دي نو باران میچ متاثره کوي نیم متاثره کوي څه کیږي نو دې خو به سبا پته ولګي. البته تاسو راته خپل رائے ضرور په کمنټس کې راولګي او ډېره مننه زما د ویډیو لپاره وخت ویستو هم کتره خښ په خورس الله پامان.